السلام علیکم دا د 2007 خبره ده یو درې ملګری د اسلام آباد نه ګجراوالا ته په سفر روان دا درې واړه ملګری ګجراوالا ته د کرکټ ټرایلز د پاره روانو او دا ټرایلز لاهور قلندر فرنچایز والا ارینج کړی وو دا درې واړه الکان فاسټ بالرانو او په دې درې واړو کې حارث روپ نامی الک هم وو خو د بدقسمتۍ نه دا درې واړه ملګری لیټ شوي وو او د سټیډیم دروازې هم بندې شوې وې اسټیډیم کې دند ډیر زیات رش وو خدای بیا هم همت ونه بایلو او د یو دروازې تالی ما تکړه او دند لاړو دند بزرګاو پلیئرز ټرایلز لا راغلی وو او د دې ځاینا د حارث روپ د کامیابۍ قصه شروع شوه خو د دې نه پس څه چلو شو دا غې نه مخکې به د حارث روپ په ژوند لږ شان خبره وکړو دوستانو حارث روپ په 1993 کې په اسلام آباد کې پیدا شوی وو او د د پلار یو ویلډر وو او ټیکسی به هم چلاو حارث روپ د اسلام آباد په سیکټر G82 کې په یو پلیټ کې پاتې کیدو حارث روپ په اسلام آباد ماډل کالج کې سبق وی او په هغه وخت کې د کرکټ نه د فوټبال سره ډیر شوق وو خو په اخره کې د کرکټ سره ډیر لگاو پیدا شو حارث روپ با د خپل کالج پیس په خپل ډکاو او د دې د پاره بدا د موبایل په دوکان کې د سیلمینې په تور کار کاو چرته چې بدتا د ورځې صرف 250 روپۍ دیهاړي میلاوي دا د وخت تیریدو سره حارث روپ په مختلف هارونو او کلو کې د ټیپ بال کرکټ شروع کو په پاکستان کې د ټیپ بال کرکټ باقاعده ټورنمنټونه منعقد کیږي او حارث روپ ته به د دې میچونو پیسې هم میلاوي دي حارث روپ د ټیپ بال کرکټ په دنیا کې د حارث اسلام آبادی په نوم مشهور و بل اړخ ته د حارث روپ مور او پلار ډیر زیات پریشان وو ځکه چې هغو غوښتل چې زموږ بچی د صرف په پړایې توجه وکړي یو پیرا د حارث روپ پلار د ډیرې غوسې نه د حارث روپ ګډلې شوي ټراپیانې د کور نه بهر ډیران ته ورتاوي کړې وي حارث روپ به وهو هم خو د هغې باوجود هغه د کرکټ نه نه کلارېدو په 2017 کې حارث روپ په انټرنیشنل اسلامک یونیورسټي کې پړایي کوله دا دې یونیورسټۍ په کرکټ ټیم کې ډېره ښه کارکردګي وښووله چې په هغې ورته د ټیم کوچ دا مشوره ورکړله چې تا د لاهور قلندر ټرایلز له لاړ شه او د دې ځای نه دا ویډیو شروع شوې وه د دې ټرایلز د پاره په زرګاو کسان راغلی وو او په دې کې حارث روپ اخیری راوند ته ورسېدو هلته موجود سپیډ چیکر د بال سپیډ 92.3 وښودلو د دې نه مخکې حارث روپ چرته په هارډ بال گیم نه و کړی د دې پیس او سپیډ نه عاقب جاوید ډیر زیات متاثر شو حارث روپ د وینا مطابق هغه ته په خپله هم دا پته نه وه چې زه دومره په سپیډ کې بال اولم په دې ټرایلز کې سلیکټ شوي کسان یې په اتو ټیمانو کې وویشل او په آپس کې ورله میچ وکړو په اخره کې د دې کسانو نه صرف 15 پلیئرز د لاهور قلندر د پاره سلیکټ کړل چې په هغې کې یو حارث روپ هم وو بیا یې دا کلاډیان آسټرېلیا ته ولیږل چرته چې دوی د مختلف کرکټ کلبونو سره مقابلې وکړې د دې نه پس په 2018 کې دې کلاډیانو په ابوظبي کې یو T20 ټراپی هم وګټله د خپل کالج پیس ډکولو دپاره په 250 روپۍ دیاړۍ باندې کار کوونکي الک وس په ټوله دنیا ګرځېدو دوستانو حارث روپ ته په 2019 T20 بیگ بیش لیگ کې د کلاوېدو موقع میلاو شوه او دا کہانی هم ډیره دلچسپ ده دراصل د ساوت افریقی لیجنډری بالر یعنی ډیل سټین انجریو او صرف د یو میچ لپاره اویلیبل نو او په هغه دوران کې حارث روپ هم په آسټرالیا کې د لاهور قلندر د طرف نه کلب کرکټ کې لبېدو په هغه وخت کې د لاهور قلندر په مالکانو کې یو مالک یعنی سمین رانا د حارث روپ د پاره د میلبرن سټار د ټیم مینجمنت سره خبره وکړه د ورته اووی چې د ډیل سټین په ځای به دې په دې میچ کې کیلاو شي او کده چرته ښه پرفارمنس ور نه کو نو ټوله ذمہواری به زما په سر وي حارث روپ دا سنهری مقبرې نه ہوتا دا د بگ بیش په یو میچ کې 5 وکټې واغستې او په یو میچ کې خوئی هیډریک هم کړی وو په 2020 کې حارث روپ د پاکستان په T20 سکواډ کې شامل کړی شو او د بنگلاديش خلاف کې خپل اولنی انټرنیشنل میچ کھیلاو کړو بے شک چې انسان محنت کی او سنسیر وی نو الله تعالی دا قسمت ډیر زر بدلولی شي نو دوستانو دا وو د حارث روپ د کامیابی سفر د داسې قسمه نور دلچسپ کانټینټس د پاره پښتو ریالټي ټي وی سبسکرایب کړئ او د خپلو ملګرو سره ضرور شیئر کړئ.